بسم الله الرحمن الرحیم. ټایم ټیبل ته رالمه. 23 اگست سپیچ ریکګنیشن اینڈ سینکرونایزیشن سنټر. نن به انشاءالله 2 کلاسونه اخلو. یو آفټرنون شفت کې 3 بجې، بل نایټ شفت کې 10 بجې. دا موږ سره آفټرنون شفت د 3 بجې دی. دغه به انشاءالله سپیچ ریکګنیشن اپلیټ وایو. زه رالمه کنټرول پینل ته. تیر درس کې مو ریموټ اپ اینډ ډیسکټاپ کنیکشن او ساوند زده کړي وو. دغه به انشاءالله سپیچ ریکګنیشن اپلیټ وایو. سپیچ وی خبرو ته، ریکګنیشن پویدلو ته وي. سپیچ ریکګنیشن دا داسې یو اپلیټ دی چې زه به د کمپیوټر سره خبرې کوم، زما په خبرو باندې به عمل کوي، هر کار به ماته کوي. سپیچ ریکګنیشن باندې چې زه کله کلیک وکړم نو دې کې ما سره 15 خبرې موجود وي. که فار ایگزامپل ته په دې څلورو خبرو باندې پوهیږي، سٹارټ سپیچ ریکګنیشن باندې به ته کلیک وکړي. سٹارټ سپیچ ریکګنیشن نو ستا سپیچ ریکګنیشن به سٹارټ شي او آن به کی. که ته فار ایگزامپل زما اول ځل د سپیچ ریکګنیشن ته راځم نو ته به دغه څلور خبرې اول زده کی. فرست به ته راشي سیټ اپ مایکروفون ته. ته باید خپل مایکروفون سیټ کی. ته چې کمپیوټر سره خبرې کې ستا आवाज په مایکروفون باندې ورځي یا سپیکر باندې ورځي یا مایک باندې ورځي. سیټ اپ مایکروفون باندې به زه کلیک وکړم نو دې ځکه ماته څه ښودلی دي، هیډ سیټ دی او که نه مایکروفون دی یا فار ایگزامپل ادر نور څه دي. زه ورته فار ایگزامپل ادر دی. دا مې نیکسټ کلیک، دا مې هم نیکسټ کلیک کو. ګوره ماته دا څه وایي، سیسټم ماته وایي چې ته باید دغه جمله ورته ووایي. صحیح شوه. Peter dictates to his computer. He prefers it to typing and particularly prefers it to pen and paper. دا ورته ما ویلي کله چې تاسو دا نه ویلي تاسو ته به نیکسټ هم بعضې وخت کار نه کوي. صحیح ده. دا به نیکسټ کلیک کوي، دا به فینش کلیک کوي. بس ما ورته مایکروفون سیټ کو. اوس به زه راځم ټیک سپیچ ټیوټوریل. که فار ایگزامپل ته به چې زه په سپیچ ریکګنیشن باندې نه پوهېږم، ماته یو ټیوټوریل راکړه، یو هدایت راته راکړه، یو ګایډ راته راکړه، تاسو به دې باندې کلیک وکړئ. خو له دې څخه مخکې زه به راځم کمپیوټر ټرین کوم. ټرین یور کمپیوټر ټو بیټر انډرسټینډ یو. ستا په لهجه باندې څنګه باید کمپیوټر پوه شي. ته وایې چې زما په لهجه باندې باید کمپیوټر پوه شي، زه خو د انګریزانو غوندې خبرې نشم کولی. انګلیش مې زده کړی دی خو داسې لږ څه. صحیح ده. ټرین یور کمپیوټر باندې به کلیک کړي، دا به نیکسټ کلیک کړي. چې کله دې نیکسټ کلیک کو، اوس تا ته چې دلته کومې جملې درکړي دا پروسس به پوره کېږي. صحیح شوه. I am now speaking to my computer. The computer is learning the sound of my voice as I speak. کوشش کوم چې تاسو ته ویډیو لنډه کړم، خو دا به تا نه ټایم زیات نیسي ځکه چې تا ته زیاتې جملې درکړي او دا پروسس به هم پوره کېږي. صحیح شوه. زه کینسل باندې کلیک کوم. زه اوس راځم ټیک سپیچ ټیوټوریل ته. دې باندې چې زه کله کلیک وکړم نو ماته یو ګایډ راکوي. دلته دا ماته ګایډ راکوي. ګوره تا ته څه وایي، کلیک اور say next to continue. نیکسټ باندې کلیک کې ورته وایي، زه ورته وایم چې نیکسټ. صحیح ده. نیکسټ، نیکسټ، stop listening. Next. I had a nice weekend. Next. Next. Show speech options. Start speech tutorial. Next. What is your name? Show speech options. کوشش کوم چې تاسو ته ویډیو لنډه کړم. د لاندې ځای کې تاسو ته ښکاري یو کمپلیټ کیږي. صحیح شو. دې ځای نه شروع کړې ده، اوس ډیکټیشن ته راغی. بیا دې ځای نه کمانډینګ ته راځي، ورکینګ ته به راځي، کنکلوژن ته به راځي. صحیح شو. صحیح ده که نه. یعنې په دې خبرو تاسو دې کې پوه کوئ. ون بای ون تاسو په دې خبرو باندې پوه کوئ چې تاسو باید د کمپیوټر سره څه خبرې وکړئ. ښه. زه ورته وایم چې سپیچ ټیوټوریل باندې هم پوه شوم، کمپیوټر مې هم ټرین که، مایکروفون مې هم سیټ که. زه وایم چې لږ هیلپ نور هم راته راکړه. اوپن د سپیچ ریفرنس کارډ باندې به تاسو کلیک کوئ. دې کې تاسو ته ون بای ون هیلپ درکوي. زه فار ایگزامپل ډیکټیشن ته زه راځم. say this، دغه شیان به تاسو ورته وایي، دا کارونه به تاسو ته کوي. که فار ایگزامپل زه ورته نیو لاین ووایم، نیو لاین ماته به یو نیو لاین راکړي. که فار ایگزامپل ټیب ورته ووایم، انزرټ ا ټیب، یو ټیب به راته انزرټ کړي. همدغه شان go to word، go after word، go space، دا خبرې به تاسو ته ون بای ون درکوي. فار ایگزامپل کیبورډ کیز ته چې زه راځم، کیبورډ کیز کې به دغه به ورته زه وایم، دا به راته کوي. صحیح ده. دا ما سره more help about speech recognition. زم چې زور سره خبرې کوم پریکټیکل کې start speech recognition باندې به زه کلیک وکړم. کله مې چې start باندې کلیک وکړم دا به next کلیک کوم، دا به هم next کلیک کوم، دا به هم next کلیک کوم. Peter dictates to his computer. He prefers it to typing and particularly prefers it to pen and paper.
ګوره موږ ته نیکسټ کار وکړو. نیکسټ باندې به کلیک کړي، بیا به نیکسټ باندې کلیک کړي، بیا به هم نیکسټ باندې کلیک کړي. دې کې به انیبل ډاکومنټ ریویو ورته واخلي. نیکسټ به کلیک کړي، نیکسټ به کلیک کړي، نیکسټ به کلیک کړي او سکیپ ټیوټوریال باندې به کلیک کړي. بس دا اوس موږ سره څنګه شو؟ آف دی. ښه دا آف دی. تاسو به دې باندې کلیک کړئ، دا به موږ ته آن شي. اوپن کمپیوټر، اوپن کمپیوټر، لوکال ډیسک سی C1. Okay. Open. Close that. Start. MS Paint. Undo. Clear that. Clear. زما خبره باندې خو صحیح نه پوهېږي، خو چې څوک ورسره صحیح خبرې وکړي، صحیح انګلیش کې ورسره خبرې وکړي، نو بیا ورباندې پوره پوهېږي او هر کار به تاسو ته په خبرو باندې کوي. صحیح شوه؟ ویډیو نه غټومه، کوشش کوم چې تاسو ته ویډیو لنډه کړمه تر څو تاسو ورباندې صحیح پوه شئ. یو بله خبره یاد ساتئ، بعضې وخت کې چې کله تاسو کمپیوټر ولګوئ، سیسټم ته لوګ آن شئ، نو تاسو ته سپیچ ریکګنیشن په مخ باندې راشي. نه مو څه باندې کلیک کړی وي، نه مو څه اوپن کړي وي، نه مو موز موف کړی وي، تاسو ته دا خود به خوده راشي. دې وجه دا وي چې تاسو ایډوانس سپیچ ریکګنیشن باندې چې کله تاسو کلیک وکړئ، دې ځای کې هلته رن سپیچ ریکګنیشن کې کلیک لګېدلی وي، دې نه به تاسو کلیک ایسته کوئ، دا به اوکې کلیک کوئ. اوس چې کله هم تاسو سیسټم ته لوګ آن کېږئ، نو تاسو ته به سپیچ ریکګنیشن نه راځي. دا موږ سره سپیچ ریکګنیشن هیله کوم چې په دې ویډیو باندې پوه شوي یاست.